دویم نمبر توحید په صفات د الله صفاتونه دا هغه صفاتونه مخلوق د سر نه حاصلولی شي نو په مخلوق کې راتلی شي. علم دی، سمع ده، قدرت دی، طاقت دی، تصرف دی، اختیارات دی، د هیچ چا سره نشته. اوس که د هغې په مقابله کې نه هغې ته ویلی کېږي شرک په صفات. تا به دې طرف ته دینه به انکار کړې، شرک په صفاتو نه به انکار کړې، او توحید په صفات به منې چې د الله د صفتونو په شان صفتونه دا نه د پرشتو سره شته، نه د پیغمبرانو سره شته، نه د تابعینو سره، نه صاحبانو سره، نه د صحابو سره، نه د بزرګانو اولیاو سره، نه د شیخانو علماو سره، هیچ چا سره نشته. دا توحید په صفات او شرک په صفات. دریم نمبر توحید په افعال، دا څه چې الله پیدا کړي دي، ځمکه، آسمانونه، مخلوقات، پیریان او انسانان، په دې کې الله چاته محتاج نه. دا الله پیدا کړی دی بے ماډله، بے نقشے، بے اسبابو، بے ذرائعو، هیچ چا ته په دې کې محتاج نه و. دې ته توحید بلا افعال وایي. د دې په مقابله کې ته محتاج و، نعوذ باللہ، دې ته شرک بلا افعال وایي. سلورم نمبر توحید پر عبادات، قانون به د الله منم، سر به الله ته کته کوم، پورته کوم، تعظیم به د الله کوم، نوم به د الله یادم، استغاثه به په الله په نوم باندې کوم. د هیچ چا په نوم باندې به استغاثه وسیلې نه کې، هیچ چا په نوم باندې، د الله د نوم نه علاوه، د الله د بندګۍ نه علاوه، د هیچ چا په نوم په ذریعه باندې به وسیلې مسیلې نه کې. الله ته ځان نږدې کې د الله په بندګۍ، الله ته ځان نږدې کې د الله په حکم، په تلاوت، په ذکر و اذکار، په یا الله یا رحمان، او درود شریف د الله حکم دی، صلوا علیه وسلم تسلیما، درود شریف باندې ځان نږدې کو. دې ته ویلی کېږي توحید بل عبادات، سر الله ته کته کوم، رکو الله ته کوم، منز الله لکوم، عبادات الله لکوم، قانون د الله منم، او د دې په مقابله کې ته وایي چې نه، غیر الله ته بندګي کوم، بابا ته، مزار ته، قبر ته، لوټی ته، ګټی ته، انسان ته، پیر ته، ملنګ ته، ملا ته، امام ته، دې ته کوم، پرشتو ته کوم، پیریانو ته کوم، شیطانانو ته کوم. علم خو نه کو ټوله کې سیل مې کې څنګه نه کې ته کوټ مارلو چیزې ته شرک نه کې، دا شرک فل عبادت نه ره. تا ته چا غوي پتا بن چا دي سکړي پټي سترګي نیولې دي ته باندې پیریان دي، ناس په کمره کې دي، څنګه پیریان دي؟ تا څه په دلګي، تا څه پرشتي در سره دي، هغه درته بغو کې وي، او کنه شیطانان در سره ته کاهي نه بیا. الکه سړی ته ګوره او کتلې دې هم نه دی، لیدلې دې هم نه دی، او د بار نه ورته بیګامې دې کسانو ته ویل چې په دنیا کې دې مریانو دمګرو، دې تاویزګرو، دې کوډمارو، دې جادوګرو، دې پیریانو والا، دا نیمګړي خلق دې، دا غټ غټ خلق ټول قمقلان کړی دي، بې قپانې دې جوړ کړی، خپو خپو خلق دې بې قپانې دې جوړ کړی دي، دا عیش پرست خلق دو درجه سبق کوئی هغه بیا چې کوم دې نه پیری مریدې چې کوم کار شروع کړی، ځکه پیسې دی بګي، مال دی بګي، ها سپین رومیال په سر باندې راوچو، تعویذونه شروع کړه، تعویذونه شروع کړه، جادو شروع کړه، سحر شروع کړه، منتری شروع کړه، او خلق ته معلوم روان دی، وته دسی بي قپه خلق په دنیا کې نشته لکه دا چې دي دا قل اخلاص چې تومره بي قپان کړه، لکه ته دومره نه پوهېږي چې هغه سړی، هغه ملا، هغه شیخ چې کوم دی په جومات کې یا په مدرسه کې په کمره کې ناست دی، او تا ته وایي یار په ستا په ښځه باندې چا چې کوم دی جادو، ستا ښځه دلته نه، ستا په لور باندې چا سحر کړی، ستا په لور باندې پیریان دي، څنګه به ټول خلک یې وهمیان کړ، ټول خلک یې وهمیان کړ، خو ډېر خیر وکړ، ها ولې ورځي هغه بلا ځان ته اور لګولې، او نه هغه ویل چې دا ولې په خپله نه بیا سره بل نه سره ګیله کې، ګیله بله د بل نه وځي، نو موږ ګیله د بل نه وځي کوو، پخپله ولې ځو؟ دا شرک نه دی، دا کفر نه دی. یو طرف ته چې کوم دی نه په ترجمو په دور تفسیر کې تعویز ته شرک وایي، بل ته د 5000 روپۍ تعویزونه کوي. زه خو دې مجان ته حیران یم، د شیخانو ته حیران یم، مړه د خپل نوم د ځان نه کټ کړه، شیخ کټ کړه، د مولا د نوم کټ کړه، تعویزګر مولا د ځان نه جوړ کړه، کینه بس خیمه ولګو، یو طرف ته دا کې، بل طرف ته دا کې. هغه دغه هندو هغه مسلمان یې په کور ورغلی و چې بیا کاتله منډې کړې، جومات کې په مانځه ودرېد، هغه جومات په دروازه کې ودرېد، ورته وایي عجیبه مسلمان یې، هم دا کې هم دا کې، عجیبه مسلمان یې، هم شرک کې هم توحید منې، عجیبه مسلمان یې، هم دا کې هم دا کې، هم جیبه شیخ یې، هم رد کې چې کوم دی په تعویز باندې، بل طرف تعویزونه کې، یو طرف ته ځان ته وابي او اهل حدیث وایي، بل طرف ته تعویزونه کې،
نو پټه دی بسر کړل یو تر ته ځان موحد وي کلک دیو باندې ځان ته بل طرف ته چې کوم دی نو سکه شرکیاتو کې اخته ہاں پکو پریاتو کې اخته قول او پیل ټینګ اول ډې ګران کار دی ټینګ کړو ټینګ وینې کې پیسو ته چپلا د چټینګ دی او کړي ټینګ نه کړو ټینګ به کې دا زموږ شیخ سے متلو اوبله چې نن کوم خبره کې کنه نو سل کال پس به کې ننه کې نو سل کال پس به کې دسموه چې ننه کومه او نن رد کومه او چې کله بس دنیا خواهش راشي اثر راشي یا بل مسله راشي نو بیا خبره پاتې ده نه پاتې نه ده لہذا توحید په عبادت به ګران شه ده ځکه نبی علیه السلام په دیاله سکال تیر کړی او نوح علیه السلام په نه نیم سو کال تیر کړی او دا غیب مقابله کې شرک په عبادت مزار پرستی قبر پرستی لیڈر پرستی امام پرستی ملا پرستی استاد پرستی شیخ پرستی مال او دولت پرستی ټولی سرخ کته کولم شرک ته او دا چا عقیده منل چې کومه د قران او سنت مقابله کی دا هم شرک ته دا چا نظریه چې کومه خلاف منل دا هم شرک ته